د ننګرهار سرود ولسوالۍ کې چې څو ورځې وړاندې د یوې کورنۍ شپږ غړي په بېرحمۍ سره شهیدان شوي وو، امنیتي ځواکونو یې په تور 15 کسان نیولي. ننګرهار میشتې د امنیتي ځواکونو له دغې چټکې لاسته راوړنې خوښ دي. امنیتي مسؤلین وایي نیول شوي کسان د شهیدانو د کورنۍ نږدې غړي دي. د ننګرهار شیرزاد ولسوالۍ کې د یو سړک جوړولو چارې پیل شوې. د دې ولایت کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست مسؤلین وایي پر دغه سړک څه د پاسه 6 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د 2 میاشتو په موده کې به یې چارې بشپړې شي. د ننګرهار اچین ولسوالۍ مسؤلین وایي د اسلامي امارت واک ته رسیدو تر اوسه د لسیزو راپاتې لسګونه دښمنۍ په دوستۍ بدلې شوي دي. د مسؤلینو په وینا هڅې یې پیل کړي چې دغه ولسوالۍ کې پاتې نورې بدۍ په دوستۍ بدلې کړي چې د خلکو ترمنځ مینه پیدا کیږي او ورسره امنیت لا ټینګیږي. دغه راز د اچین ولسوالۍ ځایي اوسیدونکي هم د کورنیو ترمنځ رامنځته شوي شخړو له منځه تللو کې د اسلامي امارت هڅو ستاینه کوي او د پاتې هغو د حل غوښتنه کوي. ننګرهار کې د والیبال او کرکټ سیالۍ وشوې. په چپرهار کې د 14 لوبډلو ترمنځ والیبال لس ورځنۍ سیالۍ د ماړو او سرې قلعه منتخب لوبډلو ترمنځ پای ته ورسېدې چې ماړو لوبډلې 3-0 بریا خپله کړه او اتلولي ترلاسه کړه. او د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي چې د مسکو او کیف د راتلونکو اقداماتو پر اساس به د اوکراین د کړکېچ د حل لپاره مهم تصمیم ونیول شي.